کراچی ښار کې د ټارګټ کیلنګ روانو پیښو کې ډېر ځوانان، بوډاګان او ښځې د تورو خاورو ښکار شوې. همداسې یو بدنصیبه اقبال عالم هم دی چې ترخګرو د ډزو په نتیجه کې تورو خاورو ته لاړو. د بدنصیبه اقبال عالم د خپل کلي تلو په خوشحالۍ کې اتحاد ټاون نه بنارس ته روان و چې اورنګی ټاون سیمه کې ترخګرو په دې ډزې وکړې او اقبال عالم مړ شول. دوی سره د دې هغه بدقسمته پلار هم و چې هغه په لاسونو کې اقبال عالم خپل روح ورکړو، او د دې پلار آسرین خان د خپل بیوسۍ نه علاوه هیڅ هم نشو کول. په دې اړه آسرین خان او د بلدیا سیمې یو سماجی شخصیت محمد انشا خیبر نیوز ته داسې وویل: صاحبدار رئیس صاحب، مرئی ته موږ ورسېدو، زما وراره نن ټکټو او کلی ته تو 5:30 بجې ولته رشکې کې ناستو کسان نامه نه ووته گلو نه، او بس ورو کار کړو ته مجره من نه وستلې. موږ ته منټ ډېرو کو چې بھائی موږ هغه الگ ذکر ته بس غوره منټې شروع کړې، دوه کسان نه وسته، یو ازوی مې مړ شو اور آرے میں اسپتال کے زخمی دے داخل سو کو دے زکم تاسو دا متحدہ کسانو یونٹ فخوا کرے او دکم چ متحدہ یونٹ تے دا دغ علاقے اگے یونٹ کسان نہ ہو تو اگے یونٹ کسان بو منڈز اوکڑے او غو زم سر دا ظلم او زیاتے رس رو کو بل اسپتال کے جو سونا کسان پختانہ مڑو دا حد نشتا ڈیر شے کسان پسے ول اسپتال کے پی ایمرجنسی کے چا ٹول پختانہ کسان مڑو او چچر تم یو کس رشکے والا یا سیدا سی بزا غولی او ولتا پراتی بنا واری سگڑ شے خلق پروتو چا وارسان منو او دا ظلم دے اس کم زیادہ چلا ما سره کچھ زماز وے دا سی اوچ لگا کوتر چ سڑے ہو لیدر تا اسو زما دا مخیا گا مانی ولا اسا ور کو ما دے بوزے وست ما ما دا قیامت دور دے بردا خبر ہے نہیں سی سکونا من کړه د مزدوري نه غلي مزدوري کو په وستر کې پاور منو پامنو سې دل غواړو دا زیاتې زموږ سره کې یاره دی پسې کې د کور ولته نشو زما سره چې نن څه زیاتې شه زما د الله په نوم قسم چې چې بده اندوانو په ملک دي يهوديانو سره دي يهوديانو سره نشه دې زالي منو زموږ سره دا کړې کم حالات چې روان دي د حکومت زما په سمج کې درځي داسي بوشي اختیار دی هغه سره سدي ما سره من جړې کې د پولیس موبایل ولړ هغه مکه باندې شي دي پولیس میں بیلا لڑا کہ زمانہ بچے ارتا ہو شو آگا مر کے دو مانے والے بغیر کہ اور آرے میں پرو دچے کے اس دے پس داگے نا گو تختے داگے نا بعد پولیس را کہ زمانہ تقریباً شپک قدمہ کے لئے پولیس موبیل والاڑو سو بس دے پولیس نا دے رنجن کر رنجن سے سب دق سب ہو کی آگا دے نا گو سلین شو اس دے ڈزی بنی شو کالا وائی پیر بنی شو کالا منگ بچی ہوں آگو اس منہ کول چکالا منگ ارتا ہو شو آگا نا پس رالو پښتانه د لټر گیټ کېږي لکه اوس اول زه تاله دا سیمه خیم دا محمد خان کالونی اتحاد ټاون راجا تنویر کالونی توری بنگش دا علاقې والا مخکې په دې ورنګي ټاون والا چې کوم خلک دي دا ټول متحده والا دي او دا ټول هغه یزید پاتې کېږي چې دا هغه شیګان دي چې هغو نه یعنی خلک هم علالۍ کټ کوي او دا هغه دو ریکارډ پروت دی چې کوم ځای کې دی دس ایس بی ویشته دی ان دې ځای نه مخکې مونږ یو شپږ کاله مخکې ملایانې غوا کړي وو او اورنګي ډېر خراب حالات وو او مغه ځای نه مونږ دوه بسونه ترې ډک راوستي وو او دلته به چا امتیاز تللی چا سا او بیا هغه ملایان چې کوم دی په مقصد پریښي وو ډایرکټ لاړو هغه خپل شابي جمعې ته نو مونږ د دې اورنګي علاج مونږ سره شته مونږ کولای شو کنه مونږ له صدا غټه مسله نه ده ان شاء الله ته اورنګي په د دې ځای نه ونسته ته بنارس پورې د مونږ له پته کولای شو. حکومت که یو اړخ ته د ښار موجوده صورتحال باندې کابو راوستو کې ناکام شوی دی، نو بلخوا دغه غم ځپلي خلکو د ملک ستر عدالت مشر قاضي نه هم د انصاف تمه لنډه کړې ده.